السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن د 13 درس دوهمه برخه ده. عنوان په قرآن کریم کې د مضاف او مضاف الیه پیژندنه ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. سورة یوسف دوهم نمبر آیت ده. ترجمه دسته بشکه مو قرآن په عربي ژبه نازل کړ چې تاسې پوه شئ او عقل وکاروئ. نو زموږ او ستاسې هدف دا ده چې د قرآن ژبه زده کوو، عربي ژبه زده کوو، تر څو موږ وکولی شو چې کله قرآن تلاوت کیږي یا قرآن تلاوت کوو د هغه په معنا پوه سو او په قرآن کې تدبر وکړو. نننۍ موخې مو څه دی؟ په قرآن کریم کې د مضاف او مضاف الیه پیژندنه ده. په سورة الفاتحه کې له لومړۍ نمبر آیات څخه تر دریم نمبر آیات پورې. تیر درس ته بیا یو لنډه کتنه. مضاف او مضاف الیه څه ته وایي؟ کله چې دوه نومونه یو بل پورې تړلي وي، لومړی اسم ته مضاف، دوهم اسم ته مضاف الیه وایي. خپله مضاف او مضاف الیه هغه جوړښت ده چې د دوو نومونو ملکیت یا تعلق کوي. مثال ته راځم. کتاب الله لومړی اسم ته مضاف وایي، دوهم اسم ته مضاف الیه وایي. دلته وینئ چې دا اوس څنګه زه ترجمه کوم. کتابو کتاب، الله الله. دا دال وینئ؟ دال څه ښیي؟ تعلق یا ملکیت ښیي. دا کتاب د چا ده؟ زه به دلته وګورم کتاب د چا ده؟ کتاب د الله جل جلاله دی. نو زه دا څنګه ترجمه کوم؟ د الله جل جلاله کتاب. د مضاف او مضاف الیه ځانګړتیا مو ویلې. کوم یو دي؟ د مضاف سپک اسم ده، تنوین نه اخلي، یعنی دمتین، فتحتین، کسرتین نه اخلي. د جمع نون نه اخلي. د جمع نون په څه معنی؟ چې دلته په مثنا کې موږ تاسې وایي مسلمانې، دا نون نه اخلي. مسلمینې نون نه اخلي. مسلمینې نون نه اخلي. په جمع کې مسلمونه وویل، نون نه اخلي. مسلمینه نون یې لرې حذف شه، او مسلمینه نون نسته. او بل ځانګړتیا دا ده چې انا. د مضاف الیه ځانګړتیاوې څه دي؟ د نون نه وروسته تل په جر حالت کې وي. جر په څه معنی؟ چې کسره وي یا کسرتین. د مضاف او مضاف الیه پیژندنه په سورة الفاتحه کې. بسم الله الرحمن الرحیم. زه اوس دلته راځم مضاف او مضاف الیه مشخصوم. کله چې مشخص کړه کوم یو دی؟ اسم الله. نو که څوک درته وایي چې ولې دي دا بې ورسره روانه کړې، زه به دلته ګورئ دلته بې ورسره مشخص نه شي. دا خپله بې څه ده؟ بې حرف ده. ولې حرف ده؟ په دې خاطر چې معنا نه لري، په تنهایي معنا نه لري. نو موږ وایو چې مضاف او مضاف الیه باید دوه نومونه وي. نو زه دلته راځم دا څنګه لیکم؟ اسم الله لومړی اسم ته مضاف وایي، دوهم اسم ته مضاف الیه وایي. مخکې له دې چې موږ معنا ته ولاړ سو، لومړی مشخص کړو چې آیا دا دوه نومونه مضاف او مضاف الیه دي که نه دي. زه دا څنګه مشخصولی سم؟ دا له د مضاف او مضاف الیه ځانګړتیاوو دا جدول چې ما جوړ کړی دی له دې مشخصوم. که لومړی مضاف ته راځم، ښه ده. اسمي سپک حالت کې ده، تنوین نه لري او ال نه لري. صحیح ده. دا د دې ځانګړتیا پوره کړه. مضاف الیه ته راځم. د دال نه وروسته کلمه تل په جر حالت کې وي، یعنې کسره یا کسرتین وي. دلته وینئ کسره ده. نو دا ځانګړتیا یې پوره کړې. دې ته زه اوس وایم چې دا مضاف او مضاف الیه دي. څنګه ترجمه کوم؟ اسمي نوم، الله الله. ما ویل چې مضاف او مضاف الیه هغه جوړښت ده چې ملکیت یا تعلق کوي. دا نوم د چا ده؟ نوم د الله جل جلاله ده. دغه دال په عربي کلمه کې نسته. ولې موږ تاسې کله چې ترجمه کوو دا څه ښیي؟ تعلق یا ملکیت ښیي. زه اوس دا څنګه ترجمه کوم دا عبارت؟ دلته راځم د الله جل جلاله نوم. بل سلایډ ته ځو. که څوک پوښتنه وکړي چې دا الرحمن الرحیم دا هم څه ده؟ مضاف مضاف الیه ده. صحیح ده. زه به دا ووایم چې مضاف مضاف الیه ده. زه دلته یې راخلم. مضاف لومړی الرحمن، دوهم الرحیم. نشته کوم صحیح شو. دا ته مې مضاف وویل، دې ته هم مې مضاف الیه ویل. دوه نومونه دي معنا ورکوي. نو زه اوس دلته راځم مخکې له دې چې ولاړ شم د دې معنا ته. لومړی د دې مضاف او مضاف الیه ځانګړتیاوو جدول ته راځم چې دا ځانګړتیا پوره کوي که یا مضاف ته راځم. سپک اسم ده. صحیح ده. سپک اسم ده. وینې دلته شی اخیستی ده.
کسره یې اخیستې ده، کسرتین نسته، صحیح ده. دا یو د اخوی پر اکو. او بل ال ناخلي. ویني دلته دا شی ده ال یې اخیستی ده. نو کله چې ال واخلي دا د مضاف ځانګړتیا یې پوره نه کړه، نو چې مضاف ځانګړتیا یې پوره نه کړه مضاف الیه ته نه ځم، دې ته وایم چې دا مضاف او مضاف الیه نه ده. دا به انشاءالله په راتلونکي درسو کې په دې اړه ووایي چې دا کوم عبارت ده او کومې ځانګړتیاوې لري. دوهم نمبر آیات ته ځم. الحمد لله رب العالمین. دلته راځم ګورم چې ترجمه یې درسته ټول ثنا او ستاینې یوازې الله جل جلاله لره ده چې ټول کائناتو پالونکی دی. زه راځم هغه دوه اسمونه مشخصوم چې د مضاف او مضاف الیه دي. هغه چې دی رب العالمین. دا دوه اسمونه تل څنګ په څنګ وي، تل یو بل پورې تړلي وي، هغو ته مضاف الیه وایي. داسې نه کېږي چې یو اسم دلته وي یو د آیات په پای کې وي، دا دواړه یو بل پورې تړلي وي. نو دا دوه اسمونه یو بل پورې تړلي وي دي. زه اوس دې ته وایم چې مضاف او مضاف الیه ته څنګه یې اوس دا مشخصوم. دلته راځم رب العالمین، لومړی اسم ته مضاف ویل ربي، دوهم اسم ته مضاف الیه ویل. مخکې له دې چې ترجمې ته ولاړ شم ګورم چې دا د مضاف او مضاف الیه ځانګړتیا یې پوره کوي که یا. دې جدول ته راځم، لومړی اسم ته راځم چې ربي. ګورې مو ووایي چې سپک اسم یې تنوین اخلي، تنوین یې نه ده اخیستی، دا په حالت شی کې ده، کسره کې ده. دلته وینې ربي، نو دا ځانګړتیا یې پوره کړه. او بل ال نه اخلي، ال نسته. مضاف الیه ته راځم، د دال نه وروسته کلمه تل په جر حالت کې وي، یعنې کسره یا کسرتین وي. نو دلته چې ده دلته ترکیبي توري دي العالمین. ویني که مو چیرې په یاد وي چې د مسلم جدول ما په لومړي سر کې درس ورکړ چې نصب او جر یې شوی و مسلمین. اوس دلته چې ده دې ته حالت د چیش کې ده، په حالت جر کې ده. نو زه دا څنګه ترجمه کوم؟ ربي پالونکی، العالمین ټول کائناتو. دا دال ما ولي ورکو چې دا په عربي کې نسته. دال په څه معنی چې ملکیت یا تعلق کوي. نو زه دا څنګه ترجمه کوم دا عبارت د ټولو کائناتو پالونکی. د نننۍ درس لنډیز په قرآن کریم کې د مضاف او مضاف الیه پیژندنه مو وکړه په سورة الفاتحه له لومړي نمبر آیات تر دریم نمبر آیات پورې. نو له ټولو څخه مې دا هیله ده چې کله لمانځه ته ودرېداست اوس انشاءالله کولی شئ چې خپله ترجمه کړئ او له څلورم نمبر آیات څخه تر اووم نمبر آیات پښتو ترجمه یې وګورئ، اسم مشخص کړئ او مضاف الیه پکې پیدا کړئ. بیا هم که چیرې تاسې کومه پوښتنه درلوده کولی شئ چې ماته کمنټ کې ولیکئ. یادونې زموږ درس د قرآن کریم آیتونو ګرامري تحلیل ده. وخت به له 5 تر 10 دقیقو پورې وي. منبع به قرآن کریم وي. خپلې ټولې یادونې او پوښتنې په کمنټ کې راته ولیکئ. نننی درس همدلته پای ته ورسېد. په دعاو کې مه هېروئ. تاسو ته ښه وخت غواړم. خدای پامان.